السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو څنګه امید دې چې بخیر الله مخصت الله خوشاله ساته ملګرو نن بیا ان شاء الله د نوید موټر بارګین نه ویډیو کو زمونږ لوکیشن چې کوم دی هغه جی ٹی روډ لنډا کې سوات ته هغه کې به تاسو ته مونږ نن یو دوه قسمه گاڑی خیو چې دوه قسمه گاڑی به زمونږ دا غیو چې بدا 94 گاڑی ته خو بلکې برته هغه ایک جیو گاڑی زمونږ کوم دی هغه بدل تراته خیو ا 94 گاڑی چې کوم دی ملګرو د ټاپ گاڑی دی او ان شاء الله چې چا پکې نصیب وو هغه به بوزي زنګ دا بای چې کوم دی د دې ټیم کې د ډیوټۍ ضرورت ته دی بزي ډیوټۍ نه کراچۍ ته بزي نو د دې ګاډي مونږه ترشي پیره هم ویډیو کړی و د دې 7.5 لاکھ روپۍ ډیمانډ او دا ټیم کې اوس د دې ډیمانډ چې کوم دی ملګرو 6,70,000 روپۍ دی 6,70,000 نور پکې مزید ریټ هم کوي او ګاډي چې کوم دی ملګرو نو ان شاء الله چې تاسو په دې ریټ باندې په تمام ملاکنډ ډیویژن کې داسې دې کنډیشن سره گاڑی نہ ملے گی داؤ گورے دائی دن نہ حال لے مل گرو بالکل نئے گاڑی رے تو اس ادھی گاڑی فرنٹ ہے میں یار ٹھیک تھا پدے وقت کی پدے حساب کی دس قسم فرنٹ چکم دے دا 94 گاڑو بتا چرتا نہیں ملے دا بس کہ ڈگ دے اگے ہم دسی او فرنٹ تے گورے مل گرو پلی دے اپنے اوپر پٹو سن برتی جی صحیح ده په انجن باندې به انشاءالله د دې ګاډي نه قابله دغه به پې نه لګېدلی دا به نه وي کولاو شوی انشاءالله بالکل اوریجنل په خپل حالاتو کې دی او د دې ګاډي 6,70,000 روپۍ ډیمانډ شو ملګرو ان شاء الله چې خصوصي به سره پکې نور هم ریټ کومه خو دا ګاډي چې کوم دی ملګرو زیات انټیک ګاډي دی ډېر ښایسته ګاډي دی 94 ګاډي په دې وخت کې په دې کنډیشن کې به تاسو داسې ګاډي نه ملایي بل سپیشل ریم ټیر پکې لګېدلی دی صحیح ده نو د چا نصیب د چا قسمت هیڅ پته نه لګي چاله په کارو تاسو راتلی شئ د نوید موټر پارکینګ ته ویزټ کولی شئ ٹھیک تھا دین علاوہ ملگرو دا قسی مونگ سرا ایکزیو فیلڈر گاڑی پہ کراغل ہے دا ایکزیو فیلڈر ہے اسپیشل ٹیر ریم پکی لگے تھے ملگر وسرال الگ ساتھ جی ایڈیشن گاڑے دے ایکس جی ایڈیشن گاڑے دے 2007 ماڈل دے ملگر ایک جیو فلٹر دے دن خڑ لے جا زیادہ تر دن تو راجی صحیح ہے ملگر او نور پکې ان شاء الله ست خبري زی مې نشته ده باقي ټک پک کارونه دي ملګرو دا بزان لا پخپل باندې پکې کوي که هر څه چې پکې تاسو د مخې لرال ما خو خدای شته ټرای کړم نه خو په دې روډ باندې ملدو کله چې بارګین درا کو زیدو ملګرو یو گاډي چې لوک کوي او مزه کوي خون کوي جو هر انسان له خون مزه ور کوي ٹھیک ده دې گاډي خون کولو ملګرو صحیح ده او کمپاوند غواړي سرویس پالش مالش غواړي دنه بهر ټیر ریم پکې دي او 1500 سی سی دی انجن دی ایکو ده ٹھیک تھا جی ایڈیشن دے دن خڑ لے 2007 ماڈل لے ڈیمانڈ سی کم دے 9,30,000 روپئے دے ان شاء اللہ چالا پکار ہوئی تاسو رات لے شہ دین وید موٹر بارگین تا یا زما واٹس اپ نمبر جی کمی آغا پین وی تاسو پائی مانی ہم ماسرا رابطہ کولے شہ نو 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 ویڈیو دو نو نیکسٹ ویڈیو کے بے ان شاء اللہ بیا خبری کو دے سر مالی اجازت را گئی اللہ پامان